أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قبر کی وقت سنگ تیری حتمن یواوری دا واقعا او تر نور مسلمان ورونو او خیندو پوری ورسوی د حضرت عیسی علیہ السلام دا معجزه هم و چې د الله تعالی په امر سره به مړی ژوندی کول. یو ورځ حضرت عیسی علیہ السلام خپل قوم ته یو مړی را ژوندی کړ. ورته یې وویل چې اوس دغه قوم ته د قبر حالات په خپله بیان کړه. سړی په خبرو شو او خپله کیسه یې داسې شروع او پیل کړه. کله چې په قبر کې کېښودل شوم خاورې را باندې واړولې او خلک را څخه ولاړل. دی وخت کې د ښي طرف له لورې یوه کړکۍ را خلاصه شوه او په هغه باندې څو کسان راغلل. ستړي مسې مو سره وکړل او بیرته په هماغه کړکۍ را څخه ولاړل. او دوی چې کله ولاړل زه هم راپورته شوم. ما ویل راځه ته هم په دې کړکۍ ووځه. کله چې په کړکۍ باندې بیرون شوم څه ګورم چې یو زیات ښایسته باغ ده. او پورته مې چې وکتل ومې لیدل چې د مازدیګر مهال دی او چې څوک قبر کې کېښودل شو هلته پرې مازدیګر وي. که په دنیا کې نیمه شپه هم وي خو په دوی مازدیګر وي. مړی وایي چې له ځان سره مې وویل چې دا خو د مازدیګر د لمانځه وخت دی او هلته باغ کې ښایسته اوبه بهېدې. ورغلم غوښتل مې اودس پرې وکړم خو د شاله لورې یوې ښایسته پېغلې را غږ کړل او راته یې وویل چې دلته لمنځونه مه کوه. منځونه ختم سوي دي او اوس دلته اسوده ژوند کوه. ما چې دا خبره واورېده ورته مې وویل چې دا څه وایې؟ زه خو ضرور لمونځ کوم. لمونځ څنګه نه کوم؟ هغې پېغلې نه پرېښودلم خو ما اودس او لمونځ ته نیت و. بلاخره مې هغه پېغله په څپېړه باندې ووهله. ورته مې وویل پرېږده. ما په دې وخت کې د هغې په غاړه کې هار و. هغه پرې شو وشکېده او راته یې وویل چې اول به زما سره دا هار جوړوي بیا به لمونځ وکړي. هغه هار یو سر د دې په لاس کې و او بل زما تر نیمایي مو جوړ کړی و چې تا را باندې غږ وکړ او دغه دی راجغ. نور هېڅ پوه شوی نه یم چې وخت څه قسم تېر شوی. کله چې د هغه قبر تاریخ وکتل شو نو څلور زره کاله مخکې وفات شوی و او په ده باندې د پنځو دقیقو په شان تېر شوی و. حضرت عیسی علیه السلام د قبر خاوند ته وویل چې زه کدن څنګه وم. هغه ورته وویل چې زه کدن دومره سخت و چې تر اوسه مې هم د مری خوند تریخ دی. په څلورو زرو کالو کې هم د زن کدن سختي ورته یاده وه. سبحان الله. یا الله تعالی زموږ مور پلار میندې او ټول فامیل ته ستا رضا را نصیب کړي. ستا نږدې پرهیزګاره بندګان مو جوړ کړي. آمین. یا الله تعالی زموږ ټولو اخیره خاتمه په ښایسته او کامل ایمان سره کړي. آمین. یا الله تعالی موږ ټولو ته د زلکدن سختي اسانه کړي او قبر راته د جنت د باغچو څخه باغچه وګرځي. اللهم آمین. یا الله تعالی ټولو مسلمانانو ته ستا رضا او جنتونه نصیب کړي. اللهم آمین. یا رب العالمین. ستاسي ورور ستاسي خادم مولوي عبد الواحد احدي.